موږ سره وک بل مسله ته فائدہ منه ذکر کوم. یو امام دې موږ ته معلوم دی چې د عقیده شرکیه کفریه ده، نو بده بسی موز کی کنه کی نکی دغه اتفاقی مسله. خو آیا شریعت موږ به دې مکلف کړی یو چې موږ به د امامانو عقیده لټو؟ نه. هغه څنګه د دې کیږي؟ لکه اوس ته رواني د پیښور نه کراچۍ ته ولاره باندې جمعه ترغه ته به کې مونځ کې، نو آیا ته به د دې امام عقیده لټې؟ نه. دې ته وایي مستور الحال. مستور الحال مطلب یعنی حال یې پټ دی. نو د کوم امام چې حال پټي په ده پسې مونځ وکړه، مونځ دې وشو. وروسته پته ولګېدې چې سړی چې دی خو عقیده شرکیه وه، نو مونځ ته شوی دی. کیلو کې چې کوم امامان دي دا مستور الحال نشي پاتې کېدی، پاتې کېدی شي نش دی. هلته درسونه کوي، دی هلته بیانونه کوي، دی سره خلک کینی پاسي، عقیده به معلومه په مخ ته د خواله چې په دبسې مونځونه کوي، نو لازم بوله عقیده خو معلومه کوي. من کې دا بیماری ده چې جمعات لکه څوک مولا راولوم امام راولوم، خو داسې امام وګوره چې پیسي لګي اخلي، بس دانی لګي اخلي، دی ته نه ګوري چې عقیده څه ده، منهج څه دی، دا کلی راته تباه نه کی، دا علاقه راته خراب نه کی، دلته چېته بدعات او خرافات ردن نه کی. نه دې ته پکې نه ګورو، خو دې ته ګورو چې پیسې څوک لګي، او یا پکې زیات نه دی چې دې دیندارې، نو دې ته ګورو چې اواز یې په قرت کې خوږ دی او که خوږ نه دی. زمونږ وی داسې مولا په کار چې اواز یې صحیح خوږي، نو بیا راشه د دې بریلیانو چې څومره ښایسته اواز وي دومره د بل چا نه دي. ته دوی نعتونه واوره، ناشنا اوازونه د دې خلکو. نبی به څه کو لر به کو؟ هغه امام چې هغه متبع دی د رسول الله خو اواز یې ساده دی، را به ولي دا بریلی چې هغه په خرافات او شرکیات او کفریاتو کې پروت دی، خو صرف په دې چې اواز یې خوږ دی. په دې کې ډېر احتیاط پکار دی. پتا دی کې مراجعه دا شو بیا چې بدعتي به څو قسمه دی. ما سره بلک جواب ما نه کوي که خفه کېږي نه. بدعتي به څو قسمه دی؟ په دوا. یو هغه بدعتي دی چې په کفر کې پروت دی، بل هغه بدعتي دی چې بدعت کفر ته نه رسي. دا کم چې په کفر کې پروت دی په شرکی په دبو سي موږ نه کېږي، دا اتفاقي مسله ده. او دا کم چې په بدعت کې پروت دی خو کفر ته نه رسي، دا مسله څه ده؟ بس موږ دغه شی چې موږ بسي کې ای کی بیا دا تفصیل لے چې ته وګوره خواو شاکی کدی سی امام دې ته ملاو شو. لکه مثال بل در کوم خبره خوازیش ستا په علاقه کې یو مولا دې امام دې او دا حله اسقات کوي، مرګ چې کله مړ وشي هغه نه بعد هغه دایره او بغیر پیسې میسي او صابون چکه او د شینه چولې را چولې، دا بدعتی دې. خدا بدعت کفر دې؟ نه کفر نه دې. وسته خوږي چې کوم جمعه ته بای کې مولوی سم دا کارونه کوي، نور عقیده برابر د دې سي قبرونو لا درګاونو لا غیر الله ته چغې د قسمه قیسې نه کوي. خدای به سیمون زکم کنه، نو مونږ وایو ګوره کبل یو امام د ته ملاو شي چې پاغه کې د بدعات نه وي او تلو کې اسانی او جمعه نجدینو بیا التزه، او کنه جمعه لري او تلو کې مشکلي، نو بیا په دې پسې شاته ونس اغه کی خا په دې سي امام په سي د مونږ کول سه حکم دی چې اغه رکوع او سجده نه پوره کوي، په دې سي مونږ کې ګوري بنه کې د کافر دی. کافر نه دی خو چې خپل مونږ نه کیږي زمانه کم ځکی ورسېږي. رکن سجده او سي شه دی، رکن دی، رکوع څه ده؟ رکن دی، اطمینان رکن دی، لازم دی. نو چې اوس په مانځه کې ارکان نشته نو مونږ څنګه کې؟ نو په دې سي وخت کې متاله جایز دی چې ته ځان له مونځ وکې. ښا شلو چې په دې سي دلیل په دې ته ناشنا دلیل خیر معروف حدیث تیرا بشه ان شاء الله په دې نجدي درسونو کې. معاذ بن جبل رضی الله عنه د خپل چم امامتی بده کوله خپل قوم، نو یو ورځ په مانځه کې سورۃ البقره شروع کړه، ډیر اوږد شو پکې. شاید بس یو کس ولاړو دغه څه کارو ناغه زاله شو موزی پورا کو. خلک لاړو رسول سم ته شکایت کو، خو شکایت یې ګوره پدې دغه وکو. په چا باندې شکایت وکړو؟ نه نه، شکایت باغ چوکو کوم چې جدا شیو.
یا رسول الله وی پلانی ویولی سی علی کرده وی دا منزل جدا شو زن لیموز پورد جمعی نوی بود. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم معاذ بن جبل را ولی گورا پچا چی شکایت سے وغیرہ ونو گفت کمی رو گفتو معاذ بن جبل وی معاذ افتان انتا دا خلق دری منزلو نالے کسی چل لی لیکن نن منز کوا اقبل تسول اسی وقت مولی گورا دی دلیل تا سوچ بکوی اگه چی موز اگد کو دیر او دیتی جدا شنو پیغمبر و تا سوه نوی نو چی بلکولی نکی نو ندن با جدا کی گی نا چی نسر سجده نلگی نسر رکو نلگی ندن خوب جدا کی گی پا طریق اولا نبیه با بل جماعت گوری خواه که چی اگه موز برابری ملاو نشو زن لموز کوا زن لموز کوا و چی تا دروازی سر اقامت واوری او سب ترارسی او مولای سیب ده دوی میسیج دی نسر رو چه تایی ده دی الیکابتری مونس را با تخپل مونس پورا ورسه ده خواه مونس دی چه اخوا دی خواتی اوت را اوت خو بسه بی پوه نشوی دی سو ده رکو نسر رو چه کرنه بیازی سیج دی سیج دی نسر رو چه بیازی سیج دی نو دایو سو مسئلی چی دی حدیث سر تعلق ساتو انشاءاللہ دی خط تفصیل بم پر روان درسون کرائی چی تغیر بعد حدیث تی وعن ابی حریرہ رضی اللہ عنہ وی